mode of enzyme action enzyme kar sangakai nagorai the enzyme misal ma gisa the threshold sunan sab aur the substrate misal ma gisa agedo bas the threshold khalak sangakai wo gedai ravla sathe varwacha on sala sashi prana نقولي مود اب انزيم اكشن مطلب داري شي انزيم كار سنگه كي نو دا سره انزيم داري انزيم سره انزيم چو بكم سيس كار كي ايه تساوي دا سبسترات برا شي چاتا شك لك سايا اوكي چكالا دا سبسترات داري سارا اتیچ شو دا ساس کی يو کمپلیکس هو دي تو وي انزيم سبسترات کمپلیکس هو complex the two season of majumai you have the enzyme show well because show substrate show what for the sawai enzyme substrate complex aur ya mata usta parun ye chi ya khol geometry chain ki aur ya mata sharing the difference ki bandura machi aur badal shi sada darad gusa usa basash anam sahi shwa you are bian substrate barashi ek to side tomato chi no da bas sas ki enzyme substrate انزيم بفديزه من سوكي كاروكي طريقه سبسترايت من يغوا كونورت كي ستا قرانه راهو جنرال دي طريقه كار دي او ده دي بارا ماډل بي شو دي يو ساينتست وي چې دا کار دي سي کی بل وي نه دي سي کی نو ماډل بارا موډ اف اکشن اپو انزيم يو ماډل دي يو تا لاک ان کي ماډل وي او بل تا انډوس بيت ماډل وي دو ماډل دي دو نموني دي چا ایکسپلین کوي دي انزيم کار نو ولنه کوم ماډل لا ان کي ماډل لال لا کے ان کی ماڈل پیش کر رہے پاٹارا سو چورن میں کی ایم ایل پر شر چا دا ماڈل سوئی یو کہ کی لفظ استعمال شو اویلیبل کی سا لا دا دی سوئی چ سنگ دے خاص لا کا پارا اے خاص تالے دا پارا اے خاص چے چابی لو خاص تالے او خاص چابی کولا وی گی دا قشان دے خاص انزائم دا پارا خاص سی سبسٹریٹ او کچاو کا دا انزائن او سبسٹریٹ کا بدلے را بدلے نو دیا با ریاکشن نکی سنگا چلے یو خاص تالی دا پارا خاص سی چاندی نو دا پشانی بدے یو خاص انزائن دا پارا خاص سی سبسٹریٹ سمرا سان شوا نو دلتا دا کی چرے دا چی شیرے شابا دا سبسٹریٹ او دا لاک سر انزائن نو سنگا چلے یو خاص او لاک دا پارا سی کینی نو دا پشانی یو خاص انزائن دا پارا سی سبسٹریٹ دا خو یو خبر دی دی شو بل دی دا وی چې دا ایکټیو سایټ چې دا ریجټ دی دا سره نه تعالی چې کما ځای کم ځای چې کی ور دی هغه ځای سره ریجټ څه مطلب سخت دی اند ایکټیو سایټ از ناٹ چینج بل دا ځای بدلی کی را بدلی کی نه چې څنګه دی موږ کارانګي دی ما سره ایکټیو سایټ سره ریجټ سخت دی او ایکټیو سایټ ناٹ چینج بل دا کی تبدیلی نه راځي نیکس اپ سبسٹریٹ یعنی چابی او ایکٹیو سائٹ یعنی تالا اور کمپلیمنٹری دا بخام خاصو پرسن یو بل سره مطابقت لري یو شان والے لري کچرتا لګم پکې تبدیل نه غسیز بیا نه کولاوی څنګه چې چابی دا او اپ شان دی بدا دے پر سای تالای چې څنګه سبسٹریٹ هم اپ رنگ ولا سای کمپلیمنٹری سمات لبدې چې دا فار ایگزامپل بیٹا ہے دیکھا دا څه شو دا انزائم او دا څه شو دا سبسٹریٹ دا دې مطابق ده کنه دا انسلر ګټه را ځان سره دیس اس کانټ صحیح شو نیکسٹ اپ سبسٹریٹ مست بی اکارڈنگ ٹو ایکٹیو سائٹ جیسا تالا ہو ویسا ہی چاندی ہو دا پشان دی چی سنگا ایکٹیو سائٹ او شان دی بولا صحیح سبسٹریٹ اوکے اس کم انزائم دی چاگا دا لاک ان کی ماڈل پالو کئی جنی دیسی انزائم دی چاگا ماڈل نا پالو کئی نو انزائم پالو دیس ماڈل The enzyme which follows this model is called non-regulatory enzyme. Our enzyme, chaga da model follow kai no hai to sawai. Sawab tapos ko machi kama enzyme da model na follow kai hai to sawai. Yehi regulatory enzyme abal sai. Na regulator se chal kai chi bindu se wai kama hai chi kama hai sabai. Zan ke changes rauli kana. Jo chhe se enzyme zan ke changes na rauli. نو دا څه شو دا کوم انزایم شو او چې کوم چینج راوستې شي په ځان کې نو هغه ریګولر
كم انسان بيش دا مادل پالو كاين يو انسان نگر من انده مالتا ايسا سا سکم دا كي ايس تا كي راغي آغا با انسان بي مالتا ايس بيش انسان دي چدا مالتا ايس ماتا يو گلوكوز دا مالتا ايس دا ايسا كراي ديما مخيولي سكري ايسا سكري ايسا مسي شره دا ديش انسان دا چدا پالو كاين لا كي مالا سبا با تفوش كم چي كم انسان بي يو مالتا ايسا بلسا علاقہ بازار کی ہمارا دعا دا پیڈرل گھنا نکل دی اس ڈائیگرام کو کرائی دا سی شرے انزائن او دا سبسٹریٹ دی دا لکٹو سائر بچا مطابق دے دا دی او دا یو دیتا پیٹ کے دیشی او دا یو نشو بیل کے نوچے سنگ لکٹو سائر دے ہمارا ہی بولا سائی او کلک چینج از رازی نو دا بیا نشو بدلی دے پرادکتا نو اس دا دی مطابق دے دی بتاونی بتا رو کی او دا بدل کی سرا ہمارا سان دے ناو کم تو انڈیو سپیٹ ماڈل انڈیسپیڈ ماڈل وہی چلا کا گزارا کا لگا خیر دے کا سب شرٹ بدلو نوزان کے بہت الگ چینج راو لو خدا سے بدلا ہو سکا پراڈکٹ کا انڈیسپیڈ ماڈل اگر چاہتے اس کھڑا ایم ایل پی سر اگر تو اس کھڑا لے گا اس انٹرس اگر نے کوشلین سا او کلا پہنچی سو دا سو ایکٹیو سائیڈ از فلیکسیبل چھپدی کی لگا سرا گزارا کی گی لچ ایکٹیو سائیڈ از فلیکسیبل او ایک چین ایک شیپ اکارڈنگ تو دا سبسٹریٹ او دا زان بدلی رسا مطابقا دا سبسٹریٹ مطابقا فار اگزامپل ملتا دی ڈائیگرام تو کرے دا زمو سارا دو سبسٹریٹ یو بول لے او بسرے ہاں او دا یو چلے دار دو سبسٹریٹ نر او دا لے فار اگزامپل او دا سنگ رے گول لے کھنے نوز دا دی شکل خورا دی مطابق نرے او دا انزان با اپزان سکی بول کے آغا سیز با پدی کسا شی آزے شی نو دی کی گزارہ کی گی واہی گزارہ اوکے سوش اوکے اکٹو سائیڈ از فلیکسیبل دی کی گزارہ کی گی اینڈ ایٹ چینڈ ایز شیپ اکارڈنگ ٹو دا سبسٹریٹ مطابق ہی اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے دا انزائم وچ فالو دس ماڈل از کالڈ ریگولیٹ انزائم اگر نان ریگولیٹ ہی اگر ریگولیٹ اوکے انزائم آر آلسو کالڈ الیسٹرک انزائم دیتا کم انزائم ہوئی الیسٹرک وقت اولو ہوئی دا دا انزائم کم سائیڈ دے دیتا ہے تو سائیڈ ہے دینا ایلا وچ کم سائیڈ دے دیتا سوئی تو دیکھ کہ بچے ہی نیز راشی مجھے کو سوئی الیسٹرک انزائم وس کم انزائم دے چاہا دا رول پالو کئی انزائم دے رہنے دے کاربانک این ہائیڈریز کاربانک دا سی چل کئی دا انزائم زمان پا آر بی سی کی سکی آر بی سی کی پریڈ بلڈ سل کی او دا دا کار رہے چھتا بہر نکم اکسیجن راشی نو پا آر بی سی کی او پروٹین دا رہنے سر ہیموگلوبین دا با اکسیجن دا ہیموگلوبین سر سکی اٹیچ کئی دا سو گا کاربانک این ہائیڈریز نو دا اکسیجن نچا سا اٹیچ کی نو دا ہیموگلوبین سر سو اکسیجن اٹیچ کی سالور نو ایچ بی پور اوٹو نشو دا ہیموگلوبین او دا ورسا اٹیچ کا نو ایچ بی پور اوٹو یو کار خدا کئی بل دا کار کئی چی دا دا کاربانی سایت سر سا اٹیچ کئی ایچ ٹو او یو ایس ایس آزوی دا گنم دا کاربانی کیس ہے سنمی لیم بس بتا سو آئی چی دا پاس سنگ ساسلا نو بدیز ایکی کاربان چو دی ون او بدیز ایکی مسلی ون بیا دلتا اکسیجنی دو داری یو داری نچو او دلتم بریدی بیا نیکس دلتا ہیڈروجن چو دی دو او دلتم سنی دو دا سیس کنورٹ شو دیتا دا چا بدل کو کاروانی کو این ہیڈرے او بیا دا چو دیتا ایسیڈیز دیتا ماتای یو بل بائی کارمونیٹ کا مدامات کی ایچ پلس تا بل ایف سم سی او تری دلہ ہیڈروجن سو دی دوان او دلتم سو دی دوان دلہ کاربن سو دی یو او دلتم سرے یو دلہ اکسیجنی سو دی درین او دلتم دیتا سوائی دیتا وائی بائی کاربونیٹ دیتا سوائی بس دیتا دیا فاک کرا دی انزائن دو کارونے وکلا ایچ کلا ورطا اکسیجن راتلو نو اکسیجن راتلو اس کا ہو دیچا سرا ہیموگلوبین سرا او کلا چی سی اوٹو راتلو نو آگا دیچا سو دے کوئی یو تا یو دے او بلتا بل دے اگا کفتو کی مطل لے ہوئی دا بڑا گان سا بڑا ہے من کسا کسا کئی خلا ہوئی دا ماشومان سا ماشومان دا بڑا گان سا بڑا ہے موزم آگا کسا دا نو دے دا کاربانی ان ہائی ریز انزائن دا چینج کئی زان اکارڈنگ تو سبسٹریٹ سا مطابق دا ہو چلا گزارا بکاو چی سنگ اسی دا کی مطابق ورکزان سا کاؤ چینج کاؤ دا بلا گزارا
डायग्राम ठो करे देसे चलो को नदी मुताबिक दास इज दे दाई सबस्ट्रेट डाइनर है नदा वोट जान चेंज की नदा वो ट्रेड के सदे में बदल की शावा राडा वस कम मॉडल पिकते मम हो बीच से इंसान आ पालो तो सदा नो कम है पिकते प्लीज एक्सेप्टेबल मॉडल कम है कम है चले प्रेजेंट स्टडी नॉट एक्सेप्ट द लॉक एंड की मॉडल लॉक एंड की मॉडल दा नेक्स्ट है नगे वो वजह जरा तो स्टूडेंट का आंसर है सबक याद है वाले इम्तिहान टीचर का आंसर है टीचिंग कॉल पड़ा हुआ द एग्जाम कारदार है चदा सबस्ट्रेट बदले सता कछुए कमरे जान महा महा चेंज के औसत में बदले राडा बल वजह दादा फिजिक्स की चिकला दो सीजना यो बल तराशी में भागा जाए कि हा महा से रावली चेंजेस रावली यानी फॉर एग्जांपल पॉजिटिव पॉजिटिव रावली माल कैसे की रिपल्जन की नेगेटिव ची पॉजिटिव तराशी माल कैसे की अट्रैक्शन मिला चिकम सीजन सबस्ट्रेट डी एंजाइम पर आदि मिला एंजाइम फिशर है दा अमाइन एसिड ना साजी पर की चार चीजें पर की सही चार चीजें नीचे दो चार जी सब्सटेंस योवल पर आदि नो खाम हाउ पर की सराजी चेंजेस राजी दा मॉडल द फिजिक्स दा रूल न फॉलो कर दई फॉलो कर नो कम मॉडल टिक ले और इंड्यूस्ड मॉडल से तो ए इंड्यूस मतलब जान की तब्दीली रावस ओके ना खुद मॉडल एंजाइम लोअर द एक्टिवेशन एनर्जी और ताकत दे एंजाइम कम है से एक्टिवेशन एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी माता स्टेबल हुआ ये रिएक्शन शोर का वल पारा या द सबस्ट्रेट पर मेंस की चिकन में बांध रहे दागे द माता वल पारा चिकन में एनर्जी है तो सवाई एक्टिवेशन एनर्जी बता सकते एक्टिवेशन एनर्जी मिसाल है ताशु चुला आंकला समान का गैस रापरे हो व्हाट्स ओवर लेवल शो है तब तक सही हो कान के नहीं कान के किला भी एनर्जी रखा ना लाख में एनर्जी रहा एक्टिवेशन एनर्जी पेट्रोल ली पेट्रोल के पावर सा एनर्जी का किस्सा खुद दी द ओवर वाला वाला पारा लग सा और कवर वाला एक्टिवेशन पर इंजन के फिशर है द मोटरसाइकिल पावर सा लग हैंडल वाली इंदा सर एक्टिवेशन एनर्जी यो कमर देव चढ़ाई पर सर प्रता दा अब तो सके शैतानी रब के रागले और गड़े लग लत वाला और कवल वाले इंदा कम एनर्जी रहा The minimum energy required to start a chemical reaction is called activation energy. EM only represent E. EM मतलब energy of activation. The full basically energy of A. आपो सीखे activation. No short basically E. Yeah, the energy required to break the bond between the substrate. या द ग्लूकोज है नो ग्लूकोज फंक्शन की बांधो नदी का कि ग्लूकोज में आता हूं जैसा रखा है CO2 H2 ATP वस नदी से जो फंक्शन की बांधो ने छोटा मार्च रदा सीन में से शी रदे बांधो ने फंक्शन की चिकम अदा बांधो ने चिकम आदि नदी द माता वाला पर चिकम एनर्जी पकार या तो सही एक्टिवेशन एनर्जी मादल पर ग्राफ में शो करे एंजाइम से शल के द्वारा एक्टिवेशन एनर्जी से कई राकमई चिकले एक्टिवेशन एनर्जी राकम शो रिएक्शन नजर की संगा कस्टमर जमजम यो स्टोर देखते मर गए कि अब आगे की आपर लगे दले 5000 रुपए यो सेज दे मुझे ने शुरू से कसानी चाह 5000 रुपए दा सीजा निशा हस्ते कदा 100 रुपए शी आगे एनर्जी से शो आते मत से शो बस नजर सर से की खत्म शी नो दक्का शांति एंजाइम से चल कई एक्टिवेशन एनर्जी रा कमाई और रिएक्शन से कई तेज है वक्त करे मागे से दी रिएक्टन समय अगर से कम से जो चाहिए जो कि अगर तो सवाई रिएक्टन कम से साजी है तो सवाई ना ग्लूकोज दे के हम हाई एनर्जी है एंडोथर्मिक रिएक्शन है अवल सा एंडोथर्मिक का है चावल बोले तो एनर्जी और के रुस हो गया का नजर और एक्सोथर्मिक चावल सा तो एनर्जी सके अगर सा कई काले एनर्जी डायरेक्ट सा कई रिलीज कई नो ग्लूकोज और ऑक्सीजन दादल कभी फॉर एग्जांपल लदी सारे एनर्जी दा पाइप जोल सोमर एनर्जी दा पड़ी लास्ट की बता पोस्ट कौन सो जोल एनर्जी ना दा ग्लूकोज कर और दानो का पहला उसका था सेल्टो था रिस्टो था वर्ष था देला वर्क आउट है एनर्जी सब वर्क फॉर एग्जांपल देला वर्क आउट वाली 15 जोल एनर्जी सो ओसरा तो वाई द देख पाले एनर्जी सोला अब मुंह वाले समरा एनर्जी वर्क तो 15 जोल माइनस
5 joule is equal to 10 joule. That means it will assume energy work over 10 joule energy work in 5 joule. There is a palada of 10 joule work in Padra and Tabora Singh. You have a question of another sheet. Right. That is so in joule. How that is Pandra Wadi. That joule over the work. Mr. Chalushi. Right. But then she was Goreda Grab Baratale. What's the data so much? Graph the barina sexual. Katara Vodido. The barina? What's that gore? That musky soldier. Pandra. What's that? That's all. What's what carry? The disc palasola? That's all. Minus of. Five is all. What's all the sumra? Five is all. Musky or so? Ten is all. Five is all. Kamada or ten is all? Which is the energy of Kamashwa? The product is all. بارا 5 جول پکارو وسو بازار 5 جول زګا چې د یو خپل انرژي پکې مشا نو چې دا انرژي اگراف راکد شو ما دلته دوه سيزونه لیکل یو ان د ایبسن کا وینځل ما بل ان د پریزن ان د پریزن سا وینځل د تیس انرژي دا 15 نسو رااله 10 تا او سو بازار 5 جول دا تراله څه شو زر څه شو او چې کله انزایم نه نو د انرژي ډیره پکاري نو پرادک په خلا رسایي نو ما سلیکل چې انزایم لور دا اکټیویشن انرژي لري انرژي سکی را کمای اوکے اوس کوم سیزن دی چې هغه متاثر کوي د انزایم کار هغه کوم سیزن دی اے په دې گراف باندې کې شو یو ځل بیا دلته څو ریاکټن ګلوکوز اول څو یو خپل سنه څو سره انرژي ور سره دا او څه انرژي دی لور کول غواړي چې دا څه بدل شي راځه اوکے دیتا څومره انرژي پکار ده 15 جول انرژي پکار ده چې دا بدل شي څه پکار ده نو دې سره خپل څومره انرژي وا 5 جول ماينس 5 جول څومره جول انرژي 10 جول دا ان د ابسنس اف انزایم اوس یو تمنګ څور واچلا انزایم نو هغه ګراف څو تر اولو دو 10 جول بس 10 جول انرژي ولا ور کول خو د دې خپل څو ده 5 جول نو 10 جول ماينس 5 اوس ول 5 جول پکار ده نو انرژي را کوم څو پرادک وسې شي زر سره اوس اوس کوم سیزن دی چې هغه د وزن انزایم ریاکشن تیزی کې اوس کی سلو کې نو ول نه کنسنټریشن اف زه تاسو یې مثال یو مې په دې باندې پوه شئ یو ځای کې چې په یو علاقې کې ډیر شی غنم شو دي ډیر شی دي او دغه علاقې ته یو تر شل لاغه او بل شرینو یو کس وای چې لس تر شل راولي زر بکله وشي چې سات شل ډیر چې سل ډیر او انسان ته څومره ډیر نو ریاکشن وسکی چې ګړې ډیر او دغه دې په څکلو ریشل دې سیوا کې نو ریاکشن مسکی زر کې وین دی ار از ا لاټ اف سبسټریټ سو بای انکریز دی انزایم ریټ اف ریاکشن یو تر ته ریټ اف ریاکشن او بلتا انزایم نو ګور چې سبسټریټ ډیرو او انزایم سکه ډیرې نو ریټ اف ریاکشن ون سکی لنګ چې سبسټریټ ډیرو انزایم ډیرې نو ریټ اف ریاکشن مسکی بل اثر ګور کنسنټریشن اپ سبسټریټ چې سبسټریټ ډیرم چې چل بکی ګورې فار ایگزامپل د دې ته ګورې انزایم دی ما سره سبسټریټ دی او څه ساجيږي راځه ما سره انزایم هغه سری شو انزایم سره او صرف بدلو ما شې سبسټریټ اول ما سره انزایم سوري او سبسټریټ نو سوري سری نو ګورې انزایم سعودي او سبسټریټ سوري نو فدې کې 32 انزایم ولا کې او دا 30 سبسټریټ بغیر کې څه تا 30 پراند اوس مې تاسو ته بوتل اس کې تا نو ما سره انزایم ډیر دي کنه نو فدې کې 80 انزایم ولا کې او دا 80 سبسټریټ بغیر کې څه تا پراند تا اوس زما سره انزایم سوري ساو سبسټریټ ما څه تا 120 نو ګورا دلته انزایم سوري ساو او سبسټریټ ډیر تا څه تا ورته ا 20 تا اوس پدولې لکه چې دا ساو متاجک بکار کی څو وبدلی ستا پرانډکتا نو اوس د دینه که سیوا کین ور د دغه ساونه بنور نه سیوا کی یو عمل براشه وه ته کوي ایکولیبری نو کومنګ اول کی د سبسټریټ کنسنټریشن سیوا کو ریټ اف ریاکشن سی کی تیزی کی د یو حد پورې کرا حد نه واره ته نو ور بیا نه تیزی بیا وسه ته ایکولیبری لکه څنګه ما سو سبسټریټ وایسو
ഈ സബ്സ്ട്രേറ്റ് മിവാനസ മെത്തീസ് പ്രോഡക്ട്സ് ആജി സോ ടീസർ ബിയാച്ചി കലമ അസുവാന സോ സോ പ്രോഡക്ട്സ് ആജി അസി ജിമേ മി സവാന സോ സോ ആജി സോ ഓ കര സൗന ദ പ്രോഡക്ട് സകേ സോ ആകെ നോറേ ക റിയാക്ഷൻ നോർനതി ഇതക ചി എൻസൈം ദം ഫരതുരി സൗദി മവ്യവസരാശി ഇക്വിലിബ്രിയം ഇൻക്രീസ് ഇൻ കൺസൺട്രേഷൻ ഓഫ് സബ്സ്ട്രേറ്റ് ഇൻക്രീസ് ദ റേറ്റ് ഓഫ് റിയാക്ഷൻ ബട്ട് അപ് ടു സം ലിമിറ്റ് ആഫ്റ്റർ സം ടൈം ദ റിയാക്ഷൻ ഗോസ് ഇൻ ഇക്വിലിബ്രിയം. Thank you.